اورم هرس اورم زی اورم پزړ کی چې دی راشي زی اورم یقین وکړه په انصاف زما که ظالم وی که مظلوم زی اورم زنی زیم تا سرایم په هر وخت کې ستا فریاد وی که جړا زی اورم که غرور وی او د ګناه د انتها که پټ وی که ښکارا زی اورم سوچ او فکر دی په ځای کا په ځمکه او په اسمان زی اورم اے شکیلا غواړه معافی غواړه سا د زړه او خولې خبرې زی اورم جمعه مبارک.